الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: علامة الإيمان حب الأنصار، وعلامة النفاق بغض الأنصار. رواه البخاري كما قال عليه الصلاة والسلام. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود زما قابل قدر قابل صد احترامات درنو علماء کرام و مداحین مصطفیٰ وددی نورانی بابرکت جلسے دخول ناظم پا اجازت معززو دی مسجد کی دا کیدن کے بیان زما اولین بیان دی. نشمرہ حضرات چی پا نظر باند رازی اکثرین زما دا بیان سره ناشنای. تاسو دا پاکستان باشندگان ترنمات او غړانګ او خوشوازیانو سره ډیر شوق لري. کڅوک در کې پدې تمه باندې ناس وي شنن به مولانا سے مونږ ته غړانګ راکاږي ماوی چې وختي وختي کور ته تشریف یوسئ نو خدا چې آرام وکړي. زما بیان د غړانګو نه وي. اصلی مقصد اصلی مرام هغه ته ذهنونه کوزول پکار دی او سړی چې بیان اوري دا اول نه آخر پورې
نو پکار د چې هغه بیان باندې ځان پوي کی اسنه چې یو بیان شي او واقعا بیان شي بیا سبا د نسوک تپوس کوي بیگا مولانا صاحب سویل تاسو جواب داوی چې یو کافر مولا او کافر مسلې کولی نو جادر توای سی وایل وی مونږ به کوئی نه یو سی وایل نو مجلس ګرمي واځه خون نه کوي راځي د خپل غنټنی ما وخت قیمتي کوي او د رحمت عالم سید العرب والعجم سید ولد آدم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم د بهترین زندگینا یو سواوری معززو تاسو ټول منتو بالله یاد لرئ او پامنتو بالله کی ایمان پر رسولانو باندې دا د مومن به نه دی تر هغه پورې زموستا ایمان قبلی گنا او مونږ د ایمان دایره کې داخلي ګنا ترسو چې مونږ په تمام انبیاء علیهم الصلوات و التسلیمات باندې یقین او تصدیق ونلو محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک هغه هم یو نبی رسول دی علیه السلام ترسو چې داغه مبارک په ذات باندې چې دا رسول من الله دې زمون یقین نوي نو دا انسان ایمان د الله درگاه کې مردود دی دا کافر دی مسلمان نه و معززو د زړی عقیدی مسلمانان اهل السنه والجماعه او نوی جماعات چې څومره پیدا شوي پار نوم کا یادېږي هغه هم دامنت بالله ذکرې دا او په دغه باندې ایمان لري تاسو هم امنت بالله لولي او دا هغه په مومن به او مضمون باندې ایمان لري بیا اخر فرق د زړی عقیدې د مسلمانانو د اهل السنه والجماعه د دینو جماعات سره چې نن سبا پیدا شوي دي بنیادی څه فرق درې خبرې ذهن نشین کوي درې خبرې 40 منټ بعد هغه درې خبرو په وضاحت باندې نسم او دا غي نه بعد پلس 15 منټه کې د خپل بیان نچوړ راغونډوم او تاسو ذهن کې صرف د دې خبرې وضاحت کوم چې اهل السنه والجماعه او د زړی عقیدی مسلمانان د نو جماعات سره بنیادی څه فرق لري آیا دا فرق په ګیره باندې ده نه ګیره تام پر خدا وهابیم پر خدا پنځپیریم پر خدا نوی جماعاتم پر شیعم پر آیا دا د مسجد په اذان باندې ده نه اذان تم کې اغیم کې آیا دا په زبانی کلمې باندې دا نه غهم د کلمې دعوګر دي تم کلمه وای آیا دا په منځ باندې دا نه پنځمون زنا با جماعت هغه مدا کوي ته مدا کوي دا شان پنځبنای اسلام وغیرہ نور یاد کوي په درسي زونو باندې فرق نه دي چې ګنې تاسو حج کوي او حج نه کوي یا تاسو روزنی سے یا غیر روزنه نسی نه دا ټول کارونه هغه هم په ځای باندې وروړي وهابیانم پنځبنه اسلام منی تاسو منی وهابیانم مومن به منی تاسو منی بیا آخر فرق تاسو دا وایي څه شي درې خبره ذهن نشین کوي درې خبره ایمان پټول انبیاء علیهم السلام بالخصوص ذات د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې چې څوک ایمان لري نو د باندې په دغه ایمان کې درې فرایض دي یو فریضه د عظمت الرسول د عقیدت دویمه فریضه د محبت الرسول ده او درېمه فریضه د اطاعت الرسول
سوک چوائی ز مومن یم د رحمت للعالمین امتیم دامنت بالله د ذکر نباد پد لازم او فرض دادی چې د دبا اولن عقیده د عظمت الرسول جوړوي. عقیده د عظمت الرسول مقصد څه چې د خالق نه سوا په کائنات مخلوقات کې که فرشتگان دي که انسانان دي که پیریان دي پټول انسانیت او مخلوق کی عظیم المرتبت والا انسان محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا عقیدہ دا عظمت الرسول. دا عظمت الرسول مقصد دا کہ نبا انبیاء علیہ السلام کے دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا شان مساوی سو گنی نبا فرشتوں کی نہ پیریانوں کی نہ کائنات کی. اور دا عقیدہ دا عظمت الرسول دادا سے نچی واضح مونگدا وگرد دیو بلکہ تمام انبیاء علیہ السلام آغید محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی عقیدت عظمت الرسول ساتلی و دای پٹول انبیاء و بالاتر گرن دی. معراج پشپ باندی چه رحمت للعالمین کلا واپسیو شوا بیت المقدس کی انبیاء علیہم السلام و عظیم مجمع تیاروا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تشریف روڑ و پسی کیا سخت روایات دا دی تھی دا انبیاء علیہم السلام امامت کی محبوب کری دی دائی دا دی سفر پا واپسی کی کری دی کلچ محبوب امام الانبیاء جوڑ شا او انبیاء علیہم السلام مقتدیان جوڑ شل ددی امامت نباد روایت دا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دی رحمت عالم فرمائی تھی کلا منز آداشن دا طول انبیاء علیہم السلام خاموش کینا استل او حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلاة والسلام دا بیت المقدس پا منبر باندے دا بیان نپارا کینا استل. سبحان اللہ. مسجد بیت المقدس منبر دا بیت المقدس بیان کنندہ حضرت آدم علیہ السلام اور ان کے حضرات دا انبیاء علیہ السلام عظیم مجمدہ حضرت آدم علیہ السلام دا خپل ذات مناقب بیان کرد دے خپل اولاد و بچو انبیاء علیہ السلام تا خپل شان بڑائی اکڑا چیز سوکی ما ابو البشری ما صفی اللہ ما ستا مناقب دا مبارک دا شان و آغای دا تحدیث بالنعمت پا شکل خکارا کرد کبر و علوی نکولا سا کمال چی و آغای خکارک. آدم علیہ السلام کینا است رحمت للعالمین فرمائی پدویم مرتبت کی ابراہیم علیہ السلام دا بیت المقدس پا منبر بانے کینا است آغا مبارک دا خپل ذات کمال و شان بیان کا او چې کله بیان ختم شنو هغه مبارک کېناست حضرت موسی علیہ السلام منبر د بیت المقدس ته پورته شو هغه مبارک هم د خپل ذات شان کمال بیان کا چې کله دا هغه بیان خلاص شنو حضرت عیسی علیہ السلام منبر د بیت المقدس ته پورته شو. رحمت للعالمین فرمایي چې د عیسی علیہ السلام بیان خلاص شو مناقب ختم کړل نو پا پنزم مرتبت کے مبارک فرمائی چه زد بیت المقدس پا منبر کے ناس دا معراج دشپی واپسی امام الانبیاء دا امامت نبات پا منبر دا بیت المقدس وجود لري او دا انبیاء علیہم السلام و عظیم مجموع تناستا دا پا شمول دا آدم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام طول خاموش کینا صل رحمت للعالمین بیان شروع. سبحان اللہ. اب سمر نورانی جلسہ کہ در نبی نہ بغیر پکے سکون دسا فرشتگان بوخو نور عام خلق داغی اجازت نو ډیر خواص را غوندو دا باز خلق در روحی ملاقات منکر دی کنا چیر یو ولی اللہ یا یو پیغمبر علیہ السلام دا وفات نباد پوی خسوک کتے نشی
زما موضوع دا نه ده چې پاغي دلایل وایم، خلن مثال کې تاسو هغه نه دا تاسو کوي چې رحمت للعالمین ته امام الانبیاء وایي کنه وایي، خو روایت د ابو داود شریف کې ثابت تر چې امامت کړی او که امام الانبیاء یې غنی نو رسول الله مبارک خو دنیا ته چراغ نو یو پیغمبر علی السلام هم دنیا کې نو. نو دا ملاقات څنګه وشو، دا امامت څنګه وشو؟ دغه جواب ما تراک نو خپل عقیده ښکار کیږي چې انبیاء علیهم السلام لکه دوی چې وای په قبرونو کې تړل شوی محبوس پراته دي او کنه دا غي ارواح ګرځېدې شي او ګرځي. اگر کداغه اجتماع کې اختلاف هم شته دی چې دغه اجتماع ذاتن شوی وا که روحن شوی وا الہ العالمین هغه بیا پیدا کړیو، اختلاف د اقوال او د مشایخ خوشتور. رحمت للعالمین په منبر د بیت المقدس د خپل ذات مبارک مناقب بیانای او هر یو منقبت چې بیانای. مثلا وایي چې جعلت لی الارض مسجدا وطهورا، انبیاء علیکم السلام تاسو امتیانو د مسجد او عبادتګانو بغیر من نشو کولای نه کېده، خو زما د امت دا خصوصیت دی چې زما امتیان په تمام روی زمین کې په هر ځای باندې الہ العالمین ته نیت کوي او درېږي سجده لګي الہ العالمین من قبلی. دی ورته وویل لا فخر، ګورې زه کبر نه کوما فخر نه کوما، اسې تحدیث بالنعمت د شان اظهار مې وکړ. مبارک اول شفیع دی د مذنبینو ورځ د قیامت کې، لا فخر فخر نه کوم. اول مشفع مقبول الشفاعه دی، فخر نه کوم. ورځ د قیامت کې د رحمت للعالمین په لاسونو کې یو جنډه ده او د هغې جنډې نامه د لواء الحمد د ثنا جنډه. محبوب فرمایي د هغې جنډې د لاندې تمام انبیاء علیهم السلام په شمول حضرت آدم علیه السلام فرمایي زما د جنډې د لاندې به روان وي، ولا فخر نه کوم. ډېر مناقب د محبوب دي، خو دغه ځای کې محبوب 15 یا 6 مناقب بیان کړي دي او د هر یو سره لا فخر وایي کبر نه کوم، فخرا نه وایم، داسې تحدیث بالنعمت کوم. مبارک چې بیان خلاص کړه د منبر نه راکوش شه، رحمت للعالمین فرمایي ابراهیم علیه السلام دویم کرته بیت المقدس منبر ته پورته شو. تمام انبیاء علیهم السلام ته ویل چې تاسو انبیاء العظم چې کم مناقب د خپل ځان بیان کړل، تاسو یو ټکی تخیل نه و چې لا فخر. هر چا خپل منقبت بیان که، خو دغه الفاظ د عاجزۍ په زبان ادا نه کړل چې لا فخر، اگر که انبیاء د کبر نه پاک دي. خو محبوب صلی الله علیه وسلم ډیر باریک بینو، هغه ډیر باریک بینو. یو ځل ورته فرشتي رالی، محبوب توایی چې مونږ الہ العالمین را لېږلي یو چې محبوب نه تپوسو کوي چې ستا کم القاب خوښ دی، تا عبد نبی کا تا ملک نبی، کم شی خوند درکوي چې ستا په صفاتو کې راشي چې بادشاه او نبی، او که ستا په صفاتو کې راشي چې د خدای تعالی بنده غلام او نبی، کم دی خوښ دی؟ محبوب جبرائیل علیہ السلام ته وکتل چې خالق به په کم یو ډیر خوشحالیږي. هغه ورته اشاره وکړه چې ملک بادشاه نبی مو وایا، عبد نبی وایا، چې بنده دی یم غلام یم نبی یم. نو محبوب ته فرمایي زه بادشاه نبی نه یم، بلکې زه یو عبد و غلام بنده او نبی ما. د دې الفاظو د ویلو نه بعد چې محبوب د الفاظ اختیار کړل، قرآن عظیم شانم د اسرا په واقعه کې سبحان الذي اسرا بعبده د الفاظ ورته وایي. او بیا د هغې نه بعد محبوب ګورې په خوب کې مخپې نه دي غځولي، په ویښه به یې مخپې نه غځولي. او د هغې د نه غځولو وجه دا ده، فرمایي چې کم غلام د بادار د وړاندې خپې غځولي وي دا ډېر لټ غلام وي، او زه د خپل خالق لټ غلام نه یم، چست او چالاکه عبادت کوونکی. حضرت ابراهیم علیہ السلام ثانیاً پورته شو او د انبیاء علیهم السلام په مجمع کې اعلان کوي، فرمایي فبذالک، دغه الفاظ
چې د لا فخر قید او عاجزي ښکاره کړه په دغه الفاظو فبذلك فضل الله محمدا على سائر الانبیاء. ابراہیم علیہ السلام اعلان کې انبیاء علیکم السلام د دې الفاظو د کمال عاجزۍ په وجه باندې الہ العالمین محمد مصطفی په تمام انبیاء او افضل ترین انسان ګرځولې. انبیاء علیهم السلام ټول غلی پاتې شول په شکل د اجماع سکوتی باندې. د تمام انبیاء علیهم السلام هم دا عقیده وا چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم افضل د تمام انبیاء دی. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. بعضی چې درجو کې الہ چت کړي دي نو هغه درجو کې ابراهیم علیه السلام دی او ذات د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. نو زمونږ استاد اولین عقیده با عقیده د عظمت الرسول. کله چې د انسان په زړه کې عقیده د عظمت الرسول رااله او استاد عقیده راسخه شوه، دا د صرف په خوله ونه ویل چې تمام انبیاء علیهم السلام او بشر کې دی افضل دی، بلکې د دنه زړه نه د سمیم القلب نه ساده आवाज راغی چې تمام کائنات کې افضل ترین انسان دی. نو به ډېر ساده انسان وي چې دومره بهترین ذات موجود وي او د محبت د بل چا سره کوي. نو دویم مرتبت کې عقیده د محبت الرسول ده چې دی به په تمام انسانیت کې کپلار دی که مور دی که بچی دی که اولاد دی او که تمام خلق دی د دې ټولو نه به محبوب او ګران ورته محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. کله چې انسان د عظمت الرسول د عقیدې په پل باندې ووړي او باب د محبت الرسول شروع شي او د رحمت للعالمین سره مینه شروع شي، نو پدې کې بیا د مؤمنان دوه ډلې شي. یو ډله وخت تیری په محبت اختیاري کې او یو جماعت وخت تیری په محبت اضطراری غیر اختیاري کې. تخلق په محبت د رحمت للعالمین کې غیر اختیاري مقام ته ورسیږي، بالکل ورته دنیا کې سخکاری نه سوا د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. کم انسان چې په عشق د رحمت للعالمین کې غیر اختیاري اضطرار مقام ته ورسیده، کدن بعضی داسې کارونه بیا ښکاره شي چې هغه کارونه د شریعت سره څه ناڅه تصادم لري، الہ العالمین به ورته عفو کوي، مؤاخذه کوي وینا. او څوک چې د محبوب په مینه کې اختیاري مقام کې لکه مونږ او تاسې اختیار کیولا داسې ډېر لیوني شوي او سرګردانه شوي نه یو، نو هغه به د شریعت د حدودو نه وځي نه، مینه کوي، الفاظ وایي، ترانه وایي، شعر وایي، هغه ټول به د شریعت د چوکاټ دننه وایي. یو کړی یو شعر بم د شریعت د حد نه بار نه وایي، کوي وویله دی به پې مؤاخذه شي، د ده به نیول پې وشي. خو کله چې مینه د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم غیر اختیاري مقام کې وي، نو دا مینه د محبوب بیا داسې کار دی چې ګورې دوه کارونه په دنیا کې دي چې یو خشیت خداوندي د الہ العالمین یره او یو محبت د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. دا دوه داسې کارونه دي چې کله غیر اختیاري شي که انسان د شریعت د حد نخپې وامړه الہ العالمین بخشش وته کوي. د بخاری شریف حدیث دی، یو سخی پلار دی خو بدعمله دی، هغه ته چې زنکدن راځي نو بچي راغونډ کړل، ورته وایي چې ایو ابن انا زه تاسو کې څنګه پلار وم؟ وی ته خو ډېر بهترین پلار وی، په موږ د ډېره پیرزو لرله، دا بچي ورته وایي. وی چې دومره احسان مې در سره کړی دی اوس زه یو وصیت درته کوم، امر کوم، منئ به؟ بچي ورته وایي منو به. وی زما وصیت دا دی چې کله زه مړ شوم نو ما به راواخلئ لرګو اور به بل کې، زما دا تنه به په اور واچوئ، ما به اوس سوځوئ او داسې به مې ایره ایره کوي او هغه ایره به راواخلئ په داسې ورځ باندې چې سخت باد لګېږي، بحر غاړې کې به ودرېږئ، په دې بحر کې او په دې باد کې به یې وشیندئ. کله چې دې مړ شه بچو اور بل که د پلار وصیت یې پوره کړه، دی وسوځه او ایره یې کړه او په سخت باد کې د دغه ایره وشیندله. رب کائنات په خپل قدرت باندې د دې انسان دا تنه بیا جوړه کړه او تپوس دې نه کوي چې ولې دې دا کار وکړ؟
نو هغه ورته جواب کې وایي چې یا الله تا ته علم دی چې ستا د یرې نه مې دا کار کړی، دا کار مې ستا د یرې نه کړی، یریدم درنه، زما عقل دومره کار کو چې کېدی شي داسې کار وکړم نو د قبر د لحد تیرونه به خلاص شم. الہ العالمین رحمت للعالمین فرمایي وی دغه انسان ته بخشش وکړه او ټول ګناهونه ورته معاف کړه. نو د الہ العالمین دا یره دومره کمالي شی دی چې کله رښتینو یره راشي که سړی غیر اختیاري مقام کې د شریعت د حد نه واوړي بخښنه ورته کېږي. دا کار شریعت موافق نه دی کړی، د مړي سوځول او په هغې وصیت کول او ویره کول او دا شیندل دا خو د شریعت مخالفه خبره ده. خو دې انسان دا کار د الہ العالمین د یرې نه کړي و، بخشش ورته وشي. دویم هغه کار چې محبت د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم کله چې دا د اختیار نه بار شي، حالت اضطراري شي او دې پکې د شریعت نه بار ته لاړ شي، نو مینه د محبوب داسې واجب شی دی که د شریعت نه پکې بار ته ووتې غیر اختیاري وي نو هم خدای تعالی به تا ته بخشش کوي، بخښنه به کوي، ستا مؤاخذه به نه کوي. چند مثالونه پیش کوم د وضاحت دپاره. عبدالله بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما چې د رحمت عالم دخینی زوی د اسماء بی بی زویو او د حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ د لور د خوانا نوستیو د زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ زویو اول مولود فی الاسلام بعد الهجرہ او د هجرت نه بعد اول مولود په اسلام کې دیو. یهودیانو آوازه خوره کړې وه چې مونږ په مهاجرو کوډې کړي دي، د دوی به نر بچی نه پیدا کېږي. بیبیانې د مهاجرو ډېرې خفه وې. بیبي اسما رضی الله عنها فرمایي اول ما نفست به بقبا، څنګه چې قبا ته رالم زه په عبدالله بن زبیر نفاسه شوم، عبدالله بن زبیر پیدا شو. صحابه کرام او صحابیات ډېره ښایسته عقیدې وي. د هغې و چې ماشوم پیدا شو نو دا ماشوم به محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دربار ته راوړه او هغه مبارک به ورته په خوله کې لاړې ورکولې. زمونږ دا مشران هم داسې وو چې دوی به بچې که غټ به و که وړوکی به یو پیر صاحب یو شیخ طریقت یو بزرګ انسان به علاقې ته راغی نو دوی به ورته دا خپل بچی مخامخ کړي چې ده ته خوله کې لاړې ورکړي. اوس بنیان پاتې خو د دې نورو خلکو تاثیر در باندې شوی دی، هغه خپل کارونه او د نبی اسلام د صحابه او عادات تاسو هم تر کړي. دې ته تحنیک المولود ویلی شي. امام مسلم امام نووي رحمه الله په تراجم د ابواب د مسلم کې په دې باب لګي، باب ما جاء فی تحنیک المولود. بیبي اسما فرمایي چې ما عبدالله بن زبیر راوسته او هغه می محبوب د وړاندې کانو فتفلا فی فیه، محبوب د عبدالله بن زبیر ماشوم په خوله کې لاړې مبارکې واچول. یوه کجوره یې په خوله کې پسته کړه او هغه کجوره یې تحنیک ورته وکړه، یعنې رفع د فنو کې وکړه، دا ګوته مبارکه یې وردن نه کړه او د عبدالله بن زبیر دا تالو یې پې اوچت. بیبي اسما رضی الله عنها پر روایت د بخاری شریف په تاکید سره وایي چې ان اول شیء دخل بطن ابني لریق رسول الله صلی الله علیه وسلم، اول هغه شی چې زما د بچی خېټې ته تللی دی هغه د رحمت للعالمین د برکت نه ډک هغه لاړې مبارکې ته دي. دغه عبدالله بن زبیر زلمی شو غټ نو محبوب ته ډېر ګران و. یوه ورځ ده چې رحمت للعالمین د خپل وجود نه وینه ایستلې ده، ښکر یې لګولې، پخوانو خلکو به ښکر لګو وینه به یې د ځان نه ایسته او د رحمت للعالمین هغه وینه هغه په یو جام کې پرته ده. عبدالله بن زبیر رضی الله عنهما ته محبوب امر کوي چې دا وینه واخله او دا بهر په داسې ځای کې دفن که چې څوک پې قدم کېنږدي. عبدالله بن زبیر رضی الله عنهما چې د محبوب د وینو دا ډک جام بهر ته وایسته نو د محبوب په مینه کې غیر اختیاري مقام ته ورسېد.
دا مینه د رحمت للعالمین په دومره غالبه شوه چې غیر اختیاري مقام کې د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم دا هغه پاکو وینو مبارکو هغه ډک جامې په شونډو کېښود او تمام یې وڅښل. په شوق سبحان الله ووایي. واپس چې راغی رحمت عالم ته پوښتنه کوي څه دې کړل؟ وی داسې ځای کې مې دفن کړل چې څوک به هم پې خپې کېنږي، وی راته ښکارېږي لکه چې څکلي دي. هغه مبارک وویل چې او څکلي مې. رسول الله مبارک دا خپل برکتي لاس راخلي او په عبدالله بن زبیر په دې سر باندې داسې راکاږي د شفقت نه، او بیا ورته فرمایي ویل لک من الناس و ویل للناس منک. تا لره د خلکو د ګرفت نه هلاکت او خلکو لره ستا د قبضې نه هلاکت. یعنی معنا دا ده چې عبدالله بن زبیر صاحب نن نه بعد ډېر احتیاط وکړه. تا خو پهلواني خوښه ده میدان ته وځي، خو ستا به دا ګماني چې زه پخوانی عبدالله بن زبیر یم او زور به کوې یو پهلوان ته. که نن نه بعد دې دا زور استعمال کړي کې زما د وینو زور درغلي د پهلوانانو هډوکې به مات کړي. هغه ورځ نه بعد عبدالله بن زبیر رضی الله عنهما په یو میدان جنگ کې چا سملولی نه دی پهلوانۍ کې. هر میدان کې به یې پهلوان وپرځو. نو صحابه کرامو به خپلو کې یو بل ته ویل چې برکت دم النبي صلی الله علیه وسلم، دا برکت د وینو د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. ما وویل چې کله سړی عقیده د عظمت الرسول ساتي او دا کل شي عقیدې د محبت الرسول لره، کله کله به عاشق غیر اختیاري مقام ته ورسېږي. که تاسو د شریعت په نصوصو باندې د ده د عمل ور واچوئ، کمه وینه چې د انسان د رګ نه لاړه شي دې ته دم مسفوح ویل کېږي، نو آیا د شریعت نصوص به څه ووایي چې دا وینه څکل څنګه کار دی؟ بیا هم علما په فضلاتو د نبي علیه السلام او د هغې په طهارت باندې اجماع نقلوي. د محبوب وینه او د محبوب وجود ډېر اندامونه او د هغه د وجود ټکړې په عام انسانیت نه قیاس کېږي. خو هسې دا کار د شریعت نصوصو کې چې وګورې موافق نه ښکارېږي، خو دا کار عبدالله بن زبیر رضی الله عنه په کمال محبت کې کړی دی او رحمت للعالمین پې باندې رد نه کوي. دویم مثال د دې لپاره د احد میدانو په ابتدا کې کافرانو شکست وخوړه، د مؤمنانو تعداد 700 نفرو او د کافرانو تعداد په دغه ورځ باندې 3000 کسانو. خو کافران د احد میدان ته داسې په جذبه راغلي وو چې د دې نه یو کال وړاندې د بدر میدان کې د کافرانو 80 سرداران وژلي شوي او 80 تنه صحابه کرامو بندیان راوستي وو. نو دوی دا ځل په دې نیت راغلي وو چې موږ به د خپلو 80 مردګانو انتقام اخلو. نو چې کله میدان جنگ ته راورسېدل، د ابو سفیان بیبي او د معاویه رضی الله تعالی عنہ د مور د دې وخت کې د خاندان له ایمان نه دروړي. هند نومیږي، هغه ځان سره 14 جنکۍ راوستي دي، د هغې په لاسونو کې چمبې او تمبلونه دي او د جنگ نه وړاندې د عربان پخواني چې و دا ډېر غیرتناک خلکو په زنانه بچا ګزار نه کو. د جنگ میدان کې به زنانه ولاړه وه خو ګزار د تورې پیچا نه کو. رحمت عالم بم امر مجاهدینو ته دا کولو چې لا تقتل ولیدا ولا امرأة ولا شیخا، په جنگ کې تاسو به بوډا نه وژنئ، ماشوم به نه وژنئ، زنانه به نه وژنئ. نو دغه هندا د معاویه چې دی وخت کې ایمان نه دی راوړی، د ده مور ده 14 جنکۍ ورسره دي، تمبل وهي او د خپلو کافرانو مړونو ته پیغورونه ورکوي د بدر د مړو، او په شعرونو کې ورته وایي نحن بنات الطارق نمشي على النمارق ان تقاتلوا نعانق وان تفارقوا نفارق
مونږ داسې جنکۍ یو چې په قالینو مزل کوو، مالدارانو کورنۍ نه یو، او د غټ خاندان نه یو. که نن وجنګېدی د بدر د مړو انتقام هم واخیسته، موږ به غېږې درکو، او که تاسو وتښتېدئ نو فارغ موږ به درله جدا شو، بیا موږ ته ښځې ونه وایئ، داسې پیغورونه ورکوي. خو په ابتدا کې صحابه کرام کامیاب شول، هغوی شکست وخوړ. کله چې دوی په غنیمت ټولولو باندې بوخت شول، خالد بن ولید دی وخت کې ایمان نه وروړی، 200 آسونو سره د شا د خوا نه راتاو شو، نو واپس په مسلمانانو باندې شکست راغی. په دې شکست کې خلکو د احد د میدان نه لرې لرې مسافو پورې لاړل، او د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم سره په خوا کې 11 صحابه کرام پاتې شو. حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ پاتې شو، په یو روایت علی المرتضی کرم الله وجهه پاتې شو. ابو دجانه رضی الله تعالی عنہ د انصار یو پهلوانو، او هغه د احد په میدان کې محبوب اعلان کړی چې نن د خپل توره یو شخص ته ورکومه، او هر صحابي به مخې مخې ته کېده. نبی علیه الصلاة والسلام ابو دجانه راوغوښته او د خپل توره یې ورته په لاس کې ورکړه. حضرت ابو دجانه رضی الله تعالی عنہ دیم پاتې شه، د نبی علیه الصلاة والسلام هغه ته وویل ته کښېنه، ځکه 3,000 کسانو غشي ویشتل او د تورو ګزار، او دا ټولو هدف او ټول د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په اړه را روانو. ابو دجانه رضی الله تعالی عنہ د خپل سینه په باندې چتر کړی و، د مبارک ته وی سر مو چتوا، خیر دې نحری دون نحرک فداک ابي و امي یا رسول الله. حدیث کې ورته وی مور او پلار مې درنه قربان شه، زما د سینه ستاد سینې نه مخ کې ټوټه ټوټه شه، خو چې تاسو ته غشي او گزارونه رسیږي. او حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ مبارک چې هغه په دادواړه لاسونه داسې نیولیو، حتی شلت یداه، دومره د لاسونو په تور ولګېدل چې د لاسونو کار پرې خو د بې کار نه کول. او د هغې نه بعد د خپله سینه پې چتر کړه، او په دې خپله شا باندې د کافرانو غشو دفاع د محبوب نه کړې وه، نو د ده په شا کې څه د پاسه 80 د غشو د نیزو د تورو ګزارونو چاپې جوړې شوې وي. او حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ مبارکم پاتې دی، د هغه په لاس کې غشې دی، او ډیر تیز تیز هدف سره لګیا دی، گزار کوي. خو امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم په دې صح حالت کې هم ابو دجانه ته وی مان لري شه چې زما دا غشې وشتون کې حضرت سعد چې غشې ولي زه ورته اشراف کوم، لګي ګورم چې کم کافر پې لګي، په دې حال کې وی. نو چې کله حضرت سعد دا غشې گزاري، نو رحمت للعالمین مبارک اشراف کې دالات ورته داسې کی، هغه چې وکتل چې محبوب دی اړخ ته ګوري، مخې راتاو که فداک ابي و امي یا رسول الله نحری دون نحرک، سر دې ټیټ که یا رسول الله، زما ځان دې ستاسو نه وړاندې قربان شي، مور او پلار مې درنه قربان شه، غشې به در ورسېږي درته. محبوب په دغه ټیم ورته دعا کوي، اللهم اجب دعوته، یا الله د حضرت سعد دعاګانې قبولې کا، چې څه دعا درنه غواړي قبلوئ، او یا الله چې حضرت سعد غشې ولي خطا کوي، ما ډایرکټ په کافر لګاوه. تمام صحابه کرامو کې په غشو کې هغه نیغ وشتون کې انسان حضرت سعد دی، او تمام صحابو کې مستجاب الدعوات چې شهرت په دې باب کې حضرت سعد دی. او د مبارک بویل چې اول غشې په اسلامي جهاد کې دا ما وشتلې دی، یقینا د دې وړاندې د غشې گزار چانو کړي. او په دغه وخت کې یو زنانه غیرتناکه هم ولاړه ده، د انصارو زنانه د هغه هم ولاړه ده. او حضرت مصعب بن زبیر رضی الله عنه، مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنهم ولاړ دی، هغه په دفاع کې دی چې څوک دی خوا محبوب تر پرې نږدې او مخکې جنگ کوي. په دې صح حالت کې یو د انصارو نوجوان راغی، تنکئ زلمی و، وی کتل چې محبوب په دې حال کې دی، نو وی که زه چېرته شهید شمه نو زما ځای او منتها به چېرته وي، په لاس کې کجورې وي. وی که ته شهید شوې ډایرکټ به جنت ته ځې او جنت الفردوس په دې مقام وي. هغه نوجوان د محبوب په دې خبرو دومره یقین و، هغه داسې لرې دا کجورې گزار کړي،
او وی چې د دنیا کجوري سکوم زه د جنت کجوري خورم د جنگ په میدان وردن نشاغم په شهادت ورسه حضرت مصعب بن زبیر رضی الله بن عمر رضی الله عنه چې په شکل کې د رسول الله مبارک سره لګ لګ هم شکلو د مکی معظمی یو کافر چې دی وکړه نو د څه ګمان راغی چې ګینه دا نبی علیہ السلام دی نو داسې یو سخت گزار په مصعب بن عمر باندې وکړه چې د هغه گزار نه حضرت مصعب بن عمر رضی الله عنه دلته په شهادت باندې ورسید دا په صحابو کې هغه انسان دی چې کله اویا شهیدان دفن کولې شو نو د مبارک سره یو صادرو مصعب بن عمر هغه انسان دی چې یو ځل د مسجد نبوي په دروازه کې ولاړو او دبه د اسلام دایره کې تر د نشوي نو دا د یو مالدار تجار زویو د تبپلار په 200 درهم باندې یو جوړه کوله نو داسې د مسجد نبوي دروازه کې ولاړ دی او دا مخکې لمنه کې پیوندونه دي او پیوندم د کپړې نه دی دا ترمنه زړه نه وي پوستین فروا ورته وي دا پوستین چې دی د پوستین نو چې کپړې نور نه ده پیدا کړی دا ترمنه کټ کړی دا او د هغې پیوند په لمن کې اچولې رسول الله مبارک چې مصعب بن عمر ته وکتل نو سترګو نه وخت کې لاړې محراب کې ناست سترګو نه وخت کې لاړې حضرت صدیق اکبر رضی الله عنه عرض کوي ما یبکی کا یا رسول الله څه شي وجړولې محبوب ته فرمایي د مصعب بن عمر لمن وجړولم چې کله د ایمان نو راوړې نو داغه جوړه چې په 200 درهم وای کولا او نن د اسلام په دایره کې داسې حد تر رسیدلې دي او چې کله بیا د وفات شنو کفن نه یو صادرو او چې دا صادر به په سر ورته واچو نو خپې به لوڅ شوې چې په خو به واچو سر به لوڅ چا محبوب تعرض وکړي چې دا څه حل دی مونږ څه چلو کو محبوب امر کوي سر ورته پټ کوي په خو ورته سرګړي واچوي مصعب بن عمر رضی الله تعالی عنہ دا په قبر کې د کفن په ځای په خو سرګړي چولې شوی او په دغه ځکه د انصار یو زنانه مولاړه ده هغه کافر چې مصعب بن عمر په شهادت ورسو نو بیا راغی دی اړخته چې ګینه دا نبی علیہ السلام نه دی هغه پیدا کوم د انصار او د زنانه د کافر مخې ته وروته او دی کافر چې په زنانه چې په کافر گزارو کړه هغه په وجود دوز غری وي څه تاثیر پیونه کا او چې کافر په انصار او بیبي باندې گزارو کا د دې د خی لاس د اډو کې مات شو یو پټه کې پاتش او دای د خپې د لاندې کرایخ کو د الله سلری گزار کو په چپ لاس باندې بیا د کافر مخې ته وته په دغه حال کې چې کله آخر کې بیا کافران شکست خوري او د محبوب مبارک دا تندې او مخ او رخسار چې او ځایا په کانو باندې لګیدلی او هغه وینه چې وا دی ګری مبارک ته سیدلی وا تلون لحیته ګره مبارکه په وینو رنگ وا نو حضرت سنان بن مالک رضی الله تعالی عنہ په دغه ټیم کې راغی دا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په تندی باندې ګو تراخ کلا فبتلعه ویتتلا هغه چې وکړه به اختیار شو د ډېرې مینې او محبت نه د رسول الله مبارک وینه وخوړه رحمت عالم په جواب کې ورته سوایي من اختلط دمي بدمه من اختلط دمي بدمه حرم الله عليه النار د کم انسان د وجود د ویني سره چې زما د وجود وینه یو ځای شو په دغه انسان باندې د جهنم اور حرام دی ما ارزو که چې د عقیدې د عظمت الرسول سره دویم پړاو د عقیدې د محبت الرسول دی او چې کله هغه غیر اختیاري مقام ته ورسیږي که بیا د شریعت د حد نه بهرواله راشي مؤاخذه پکې نشته دی سنان ابن مالک رضی الله تعالی عنہ وینه د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خوړلې ده او هغه ته د هغې په بدل کې د جنت زیری ورکړی شوی دی دا شانت علامه هیثمی رحمه الله په مجموع الزوائد کې یو باب لګی په هغه باب کې هغه صحابه کرامو ناسامي ذکر کوي چا چې د محبوب وینه څکلې ده او هغه واقعات راخلي چا چې د محبوب علی السلام وړوکې بول واړه بول څکلي دي دا واقعي پکې راخلي نو یو واقعه پکې ده بیبي برا خادمه ام سلمى التي جاءت من الحبشه مع ام حبيبه دا د ام حبیبی رضی الله عنها سره د حبشو نه راغلی و دا د ام سلمې خادمه و او محبوب په ژمي کې د بیماری د وجنا
دا کودړي په یو لوخي کې وړوکې حاجت پوره کړیو او دې بیبي ته سحر وویل چې دا واخله او بهر چرته دیوال خوا کې واړوه. کله چې بیبي برا رضی الله تعالی عنها بهر ته لاړه یو دم غیر اختیاري محبت د محبوب په غالب شو او د رسول الله مبارک د وړو کې بوله هغه لوخه هغه په شونډو باندې کې خودو تمام وسکله. رحمت عالم ورته په جواب کې سوای دا ورته وایي چې لقد احتضرتي من النار بحذار، اے بی بی ستاو د جهنم په منځ کې پردې او دیوالونه جوړ شو ته به جهنم ته نه. دویمه واقعه راغلی چې بی بی ام ایمن چې دا حادثه د رحمت للعالمین و فما شمتوب کې د خدمت کړو. بی بی ام ایمن چې وا هغه د خېټه پرسیدلی و او خېټه به همیشه درد کو. نو یو کرته محبوب د ژمي موسم کې د بیماری د وجه په یو لوخي کې وړوکې حاجت پوره کړ. سحر کې بی بی ام ایمن ته وی دا یو سو بهر چرته دیوال غاړه کې واړه هغه چې بهر ته لاړه مینه د رحمت للعالمین په دومره غالب شو چې هغه هم هغه لوخه په شونډو کې خودو تمام وسکل. کله چې محبوب خبر شو چې زما وړوکې حاجت هغه دې اسکلې دې مبارکو فرمایي لا تتجعين بطنك ابدا، اے بی بی نن نبات با ابدا پورستا په خېټه درد رانه شي. هغه درد چې بی ام ایمن په خېټه باندې و بیا رانه. معززو دا چن واقعات مادي پر عرض کړل چې محبت د رحمت للعالمین دومره یو عظیمه سرمایه ده او خدای تعالی ته دا محبت دومره ګران دی چې کله انسان پکې غیر اختیاري مقام ته ورسیږي کله د زبان نه داسې الفاظ کارشي چې شریعت نصوص نم قبلای خو که محبت غیر اختیاري زم مؤاخذه به نه کیږي. اویس قرنی رحمت الله تعالی علی چې د مور د خدمت د وجنا د رحمت عالم سلام تنور اغلی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم پر روایت د مسلم باندې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته ویلیو چې خایږي چې صدا غسرہ ملاقاتو کې په لفظ د لعل تروای اگر که لعل ترجدا خو علما لیکي چې لفظ د لعل من الله ورسوله تحقیقنا ک نبی علیہ الصلوۃ والسلام لعل استعمال کی یا خدای تعالی استعمال کی دا پشان ته د ان او د ان تحقیقی معنا ور کوي. دا څه ګمان نه وی او ناسته شومید وی دا یقیني خبره وی. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته محبوب فرمای خایږي ته یعنی یقینا تبدا اویس قرنی رحمت الله علیه سره ملاقات ته او چې کله دی ملاقات ور سره وشه نو کستا خوخه چې د خپل ځان د پاره داغه نه بخنه غواړي نو هم وی غواړه او زما د امت د پارم داغه نه بخنه وغواړه. او بعض روایت شاذو کې دا هم راځي چې مبارک پر چوغي وصیتم کړیو چې دا هم هغه ته ورسوي. بیا به عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې څومره کلونه د خلیفہ د وختو لس کاله مسلسل بدیته د حج په ایامو کې به شرکت کو او بیا به په مینا یا په عرفات په دې مواضعو کې به اعلان کولو چې د یمن نسوک راغلي دي. د یمن خلق بچراله وي د قرن د علاقې اجیان سوق دي د قرن د علاقې اجیان بچرالل وی تاسو کې اویسنا مې شته دي چې نه به واپس به د حج نه راغی بل کال شه حتی کې د خلافت اوم کال راغی د خلافت اوم کال راغی او د خلافت نه بعد اوم حجو چې کله د مبارک لاړو اویس قرنی رحمت الله تعالی مور بی وفات شوی و او دومره مسکین او غریبو چې د مبارک هغه د حج د اسباب د سفر او وسنه لره د کلی خلکو ورته ویلیو چې مونږ به ځان سره بوزو مونږ ته روټۍ پخې مونږ ته خدمت کې یا یو روایت کې راځي چې مونږ ته بیا په مینا کې وخان ساتي خپل عبادت هم کوا حجم کوا او چې فارغ تیم وي په دشتو کې زمونږ وخان سره وا مونږ بس تا د لارې خرچو منو. اویس قرنی رحمت الله علیه په دغه مینا باندې هغه جنراغه حج ته او چې کله حج تراغه امیر المؤمنین لاړ پښتنه وکړه چې د یمن سوق راغلي دي خلک رالل وی د قرن سوق راغلي خلک رالل وی تاسو کې اویسنا مې سوق دی د خلکو ذهن یو مالدار اویس هغه طرف ته لاړ وی فلانه بیا دی یو چا د لری نه داسې आवाज وکړه
وی هغه زمونږ شپونکی هغه غریب اویس خو به نه یادوي هغه دویم ورته وایي امیر المؤمنین د داسې خلکو تپوس نه کوي عمر فاروق رضی الله عنه غوږ ته دا خبره راورسېده وی دې څوک یادوي همغه انسان یادومه چېرته دی وی هغه خو د دې غونډۍ نه اخوا ته زمونږ خوان ساتي چېرته شپونکی دی زمونږه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په شمول د چند صحابه کرامو اویس قرنی پسې هلته ورغی خوان سریږي امسا ور سره ده داسې ناست دی امام ربانی رحمت الله علیه فرمایي وی عوام ذکر د ژبې کوي خواص ذکر د زړه کوي اخص الخواص ذکر د فکر کوي ذکر د فکر معنی مراقبه کوي همیشه مراقبه تفکر فی اسماء الله کوي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا روایت د ترمذی شریف د حدیث قدسی دی رب کریم فرمایي وی دې بنده ته پکار دي چې د خپل ټیم تقسیم کی یو ټیم چې زما په نعمتونو کې تفکر وکي یو ټیم زما په نعمتونو کې تفکر وکي دینه پته لګي چې خدای تعالی د قرآن او شریعت د قانون په مومن باندې مراقبه خدای شوی دا چې دې به مراقبه ته ټیم ور کوي او پاره کې به الہ العالمین په نعمو کې تفکر کوي د مراقبه هم دغه مقصد وي چورغه سلام ور باندې واچو السلام علیک او دومره ویل چې تاسو څوک یې نو چا ورته ویل چې امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین عمر ابن الخطاب درته ولاړ دی دې د ادب نه پاسې ده تر دومره ویل چې تاسو داخله کولو کوي هغه چې خپل کولو کړو نو جامه مبارک ټوله د غاخون نه ډکوا نو بس غیر اختیاري ویل چې په هغه ورځ زما په محبوب محمد مصطفی گزار کېده او داغه غاخونه شهیدان کېدل تاسو ولاړ وای تاسو څنګه برداشت کولو زه خو په یمن کې خبر شوم ما وی چې زما د محبوب په خله کې غاخ نه او زما د غاخونه ما امبر راواخست او دا غاخ میزان نه لري به می ویل چې دا به کم غاخ بیچاره ته حکایت نو کړي به می دا دویم لري کا به می دا دریم لري کا دو درش غاخ شو جانان نجار د چا دا ویسه قرنی رحمت الله علیه نو دا مینه د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په مینه باندې رضا نه غاخونه استلیو اوس د دا کار ک تاسو د شریعت نصوص سره مخامخ کې شریعت نصوص موافق نه دی ولی د ځان نه سره غاخو بس لیکن دا کار ویسه قرنی رحمت الله علیه د محبوب په مینه کې غیر اختیاري کړو پدان نه دی پوي شوی دا کار ته نه شوی دی سوچته دی چې په ویسه قرنی باندې ردو کې نشي کولای کا موافق دی که مخالف دی دا د ویسه قرنی په مناقبو کې ذکر کوي چې هغه انسان دی چې د محبوب په مینه کې ځان نه غاخونه استلیو نو بیا دا غي نه بعد عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د دې دا مقصد هم نه دی چې ګینه د مینه د عمر فاروق صاحب نه زیاته و نه مینه خو چې چا څومره د محبوب سره زیاته دی دا عمر ایمان قوي د دې ایمان د عمر فاروق صاحب ایمان ته کله رسیدلی شي خو اصلي خبره دا و چې د عمر فاروق صاحب استعداد غټو استعداد او د مبارک عمر او صلی الله علیه د په یمن کې ځان غاخونه وباسي غفا کې ور سره د غاخونه وباسي دا سینه غټاوه هغه برداشت کول استعداد زیات لکه بعض مبتدیان سالکان په یو صحبت کې باغ جذب او چغی راځي منتهی خلیفہ صاحب ناس هغه بچی نه وایي نو دا څه مقصد نه چې دا جذبی سالک داغه نه مقام او چد نه د استعداد کم وي نه ټینګيږي او هغه شخص ټینګېږي شي ورته عرض می دا کو چند مثالونه ما درکړل چې مینا د رحمت للعالمین داسې او سز ده چې کله انسان په غیر اختیاري مقام ته ورسیږي نو ګوري پاغي کې بیا د معکوشي د بیا مؤاخذه نه وي کله دا هر قسم تسخکار شي هغه د محبوب د خاطر خدای تعالی ته بیا ګران وي او الہ العالمین په دته بخشش نصیب کړي یو جزء اخره کې دا چې بعض خلک په دغه زیبانه د محبت په باب کې چې د ایمان د کمال ذریعہ ده محبت اختیاری راخلی غیر اختیاری نه راخلی زوایم چې محبت اختیاریم ده غیر اختیاریم ده خدا غیر اختیاری بمحض فضل من الله تعالی دا د خدای احسان له چې پچای کړي اپ تعالی ناسلیږي د خدای خو خره یو سړی په ځل کې د محبوب دومره مینا چولې چې هغه غیر اختیاري مقام ته رسولې نو دا مقام د نقیان وی دا مقام د مرادان وی دا مقام د خواص وی هر چې عام خلک دا په محبت اختیاریه کې پراته دي
د محبوب اختیاري محبت په درجه کې دی بر شریعت په حدودو کې دنه زندگی تیری هر کله چې عظمت الرسول عقیده برابرش او بیا عقیده رچا شي د محبت الرسول شي نو دا غي نه بعد بیا ستاده پارا چې دا دوه قدمونه دی پاس کړل ستاده پارا بیا اطاعت او تابعداري د محبوب ډیر آسان ده بیا دا ذوقي شي دا بیا تکلفي نه وي دا اوس موږ څومره ستړي علما ستړي دي مشایخ ستړي دي چې تاسو په شریعت برابر کی تاسو سر نه تر قدمه پورې بسنګ محمد مصطفی په شکل جوړیږي ګیره مبارک و داغه په شان تاسو څنګه جوړي لباس به مته څنګه جوړي کردار به مته څنګه جوړي مولیان ستړي عوام ستړي پیران ستړي او خلق نه برابرۍ وجه دادا چې دلته عقیده د عظمت کمزوري بیا د عقیده کله چا برابرۍ محبت کمزوري او کله دوه خبرې کله پچا کې پوره شوي نو تابعداري د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم بیا ډیر آسانه هغه بیا ذوقي شي تاسو مجازي محبت ته سوچو کوي د چا چې د چا سره مینه تیر شي وي دا خپل محبوب جامع چې وي که هر لنګ جامع هغه غوندې د تاغه لباس فن ورکړي داغه هغه خندا او تفن ورکړي داغه کردار او تفن ورکړي ولی دې مین دې عاشق دې کمن رښتیا پر رحمت للعالمین مین شو او مینه مر سره پیدا شي که غیر اختیاري نه اختیاري وي نو بیا به داغه مبارک سنت داغه طریقې داغه اطاعت دا مونږ ته ډیر زیات اسانه وي صحابه کرام د محبوب سره کمال مینه وا ناغي ته تابعداري څومره اسانه وا حضرت انس رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمایي ویزه او ځل د محبوب سره دعوت تلاړم هغه قرآنی مونږ ته لګه غوخه خوروا کې پخ کړی و او په دې خوروا کې دبا کدو شریفه چولې ویزه د رسول الله مبارک سره ناس کومه پیما چې محبوب ته قتل نو د دې خوروا په دې کاسه کې به د غوخو پټو په ځای باندې د کدو په زور کولو دا به ټولول وی چې ما کله محبوب دغه حال وکړه لا ازال احب الضباء هغه ورځ دا نن ورځ د زما د کدو شریف سره ډیره زیاته مینه ده ځکه چې محبوب ور سره مینه وه ورې بیا د خپل طبیعي د خلقت تبعین بیا موافق د هغې شي یو سړی به یې کدو به یې نه یې خوښ طبعا به یې نه یې خوښ او چې د محبوب خوښ دی نو دی به داسې هم نه وایي زمانه دی خوښ کان النبي صلی الله علیه وسلم یحب الضباء د مبارک کدو ډېر خوښ کدو یې ډېر خوښ او چې کله د محبت خبره راشي نو دغه ټیم کې به بالکل یې دا خبره نه کوي چې زمانه دی خوښ دغه شان ته عبدالله بن عمر رضی الله عنهما مبارک ته چا ورځ هندوانه پیش کړه وی دا وخورئ وی زه نه خورم لا اکل البطیخ زه هندوانه نه خورم اکس ویلي ده ولې وی دا ناجایزه ده وی ما خو نه دي ویلي چې ناجایزه ده ولې نه خورئ وی ما خپل محبوب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نه دی لیدلی چې دا یې په څه شکل خوړلې هسې نه چې هندوانه وخورم او د محبوب د هغه خوړلو مخالفت رانه ونه شي نه خورم کمال اتباع کمال اتباع یو ځل عبدالله بن عمر رضی الله عنهما په اوښ باندې سور او داسې یو ځای ته لاړم نو دا سر یې داسې ټیټ که بې یې سر اوچت که بې یې وخندل چا ورته وي دا کار دې ولې وی یو ورځ د نبي علیه السلام سره په دې لاتلم دلته د ونې یو شاخ راغلی و چې څوک به په اوښ باندې سور نو سر به یې لګېد نو دې ځای کې محبوب د هغه خاښ نه سر ټیټ کړی و چې کله د دې ونې نه تېر شه بیا یې سر اوچت او بیا په شونډو مسکا راغلې وه نو ما لیدلې وه داسې نو ما ځکه دا کار وکړو نو شخص ورته وایي چې اوس خو نه ونه شته نو اوس د سر ټیټولو څه ضرورت عبدالله بن عمر رضی الله عنهما ورته وایي که ونه شته که نشته دی خو زما محبوب سر ټیټ کړی زه به یې ټیټومه هغه سر اوچت کړی زه به اوچتوم او هغه د دې نه بعد په شونډو مسکا راغلې ده زه به مسکا کوم هغه سنت به پوره کوم علماء ناس دا کوم حدیث ته چې حدیث مسلسل وي نو په دې کې یو نیم داسې حدیث راشي چې مسلسل بالضحک ورته وي حدیث مسلسل بالضحک څه وي هغه چې کله محبوب دا حدیث بیان کړي مبارک شونډو باندې مسکا راغلي نو صحابي چې کله شاګرد ته حدیث بیانوي نو هغه په شونډو مسکا راشي دا نبی علیہ السلام دا خبرو په شان هغه شاګرد چې بل ته بیانوي هغه په شونډو مسکا راشي هغه چې بل ته بیانوي هغه په شونډو مسکا راشي دې حدیث ته حدیث مسلسل بالضحک وایي چې
چې تلمیذ د شیخ، شیخ د شیخ، شیخ د شیخ، حتی کہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پوری چټولو حدیث بیانول نو په شونډو به مسکا راتله. دا کمال مینه ده، دا کمال محبت دی. دا څومره علما چې پاغي کې شان او کمال اعتبار اغلی ده، دی مینه د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سره پورا. ما عرض کا چې به اطاعت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذوقی شي بیا څه مشکل نه وي. بیا په پاغه لباس شرمېږي چې کوم لباس د محبوب خلاف او کم چې داغه لباس دی به بخوندر کوي درته کمی نه درال. په اخره کې دا زما مقدماتی کلماتو تاسو ذهن کې اخري خبره کوم غدا چې ما تدا ویلو چې زمونږه د اهل سنت والجماعت د نوې جماعات فرق څه نو بنیادی فرق دا دی چې یو عقیده د عظمت الرسول دا، بل محبت الرسول دی او بل اطاعت الرسول دی. په اطاعت الرسول کې پانپیریان وابیان تاسو مونږ ټول یو شان هغه چې وایي چې دین بما کې څنګه راځي او دین بتا کې څنګه راځي، او مونږ هم دا چې وایي چې دین په خلکو کې څنګه راشي. هغه ګیره پرې ختم پرې خیر هغه مونږ کې تم کې د اطاعت دا باب کې هغه شریک دي تاسو. لیکن تاسو هم سترګې نه پټوي او کاغي आवाज اورم گریوان کې سر ټیټ کی چاغي تابعداري د محمد مصطفی سره تابعداري کوي، خود مینې نه خالی تابعداري کوي. پښوک جواب راکې په وابیانو پنځبریانو کې مینه شته دي چرته په جلسه کې د محبوب د مینې چرته شعار تاسو ورېدل تابعداري شته خو مینه نشته، او مینه ولی نشته؟ عقیده د عظمت الرسول نشته. هغه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته څومره عقیده ساتي وي د مشر رور غونې نظر بوته کې ټول وای اعظم بالله. او دا بار بار چې وای مونږ باندې دی مونږ باندې دغه مقصد تنقیس رسول الله مبارک اعظم بالله. نو زمونږ او د هغه بنیادی فرق دا دی چې مونږ په عقیده د عظمت الرسول قائل چې تمام کائنات کې د محبوب نه افضل ترین انسان نشته، او دا هغه سره مونږ د محبت الرسول قائل مونږ وایو چې محبت د محبوب دا د ایمان د کمال ذریعہ ده. چا کې چې محبت نه لري انسان ایمان ناقص دی، پورا ایمان نه لري. او دا هغه نه بعد درې مدرجه کې مونږ تابعداري د محبوب سره د مینې کوو، او دوی دا تابعداري د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم و چټینګه کړي د عقیده د عظمت نشته او عقیده د محبت نشته. دینه که څوکتر کې پټي کې چې نه دی کې محبت شته دا باسي نور په ګوته پټول وی محبت پدې کې نشته دی، عقیده د عظمت پدې کې نشته دی. ها او زما د علم رڼا دا وایي چې هغه تابعداري چې هغه خالی وي د عشق الرسول نه او خالی وي د عظمت الرسول نه، نو دغه تابعداري د خدای تعالی په درگاه کې مردود ده، مقبوله نه. هغه ځکه چې د مدینه منورې منافقانو ګيري پرخي وي طاعت کړو، مونږ کړو، روزه نیولې و، هر څه ظاهري اعمال چې دا تاسو کوي دا د مدینه منورې منافقانو کړو. او تاسو به ما غوندي او د دې مولانا صاحب غوندي عاجز مولا پسې سجدي لګوي دغه په تکبیر پسې، خو هغه د امام الانبیاء پسې په مسجد نبوي کې منځونه کوي. څه فایده ورته منافقانو ته دې منځونه ورکړه ورته ولی اطاعت نو اطاعت وو خدای اطاعت عقیده د عظمت الرسول غواړي او د اطاعت عقیده د محبت الرسول غواړي. دا غي د نظر کې د محمد مصطفی مینا نه نمونځ پیدا ورکړه، نه حج پیدا ورکړه، نه زکات پیدا، نه ګيري پیدا، نه مسواک پیدا. یو څه به پیدا نه ورکړي کله چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مینا ختمه شي. همدا وجه چې کله مدینه منورې ته رحمت للعالمین تشریف راوړ نو مسلمانانو قاسم ورته سوال کولو چې مونږ سره نازل شي، مونږ سره دمشي، مونږ سره دمش. هغه وخت سره به دار ورته وی، دار به داسې تربورانو ټول یو غټ کلیو، یو کور بدلته یو بالته غټ دیوال به تاو. قباء شریف ته چراغ دا غینه بعد چې مدینه منورې ته د درې میله سفر کوي نو د هر کورانه خلک ورته راوتلي دي. ته هغه وخت سره هغه غشي پلاس توري نيزه پلاس محبوب ته سوال کړی دي چې مونږ سره حتی کده چې عاشقان راغلي چې د نبی اسلام دوخي واګي نیولې کلک چې نه بل خو باندې دي مونږ سره باران. او محبوب ورته سوال دعها دعه انها مامورا، دعها انما مامورا،
پرېږده زما د اوښې واګې پرېږده انها ماموره من عند الله دا د خدای تعالی د اړخ نه زما دا اوښه ماموره ده دا پوهېږي خپله یو ځای پېژني هغه ځای کې به دا چوکېږي نو بیا لاړه مسجد نبوي شریف دا محراب نه دی دقه محراب په دې باندې اوښه سملاست او د ابو ایب انصاري رضی الله تعالی عنہ په درشل کې سملاست هغه عارضی آرامګاه او دا په آرامګاه دا دواړه ځینې دی اوښه وخودل ور په دغه ورځ باندې مسلمانان سره چې ډېر داسې خلکو چې ایمان دایره کې داخل نو محبوب ته دعوت ورکړي يهوديان بني قریظه بنو نذیر اوسیان خزرجیان هغه روان دي او ای بس ملمای مونږ دې په دین نه یو مونږ سره ملمش چا چې په دغه ورځ باندې تاریخ انتها او اجازه په سیره ساکن اجازه لیکلي وی چې په دې ورځ باندې چا د محبوب سره مینه ښکارا کړی دا که کافر او يهوديو او صرف ویلی چې یا رسول الله زمام المشا هغه انسان ته خدای تعالی ایمان نصیب کړی دی دغه مینې په خاطر او عبد الله بن ابي بن سلول وی خلق قتل په دې ورځ باندې محبوب ته دعوت ورنک عبد الله بن ابي بن سلول ده هم د قوم سردار د خزرجیانو کړ دې مېدا څخه خوا کې ګرځيږي زموږ مونویل چې راځي ما سره مل مشي هغه دې کلمې مویلا هر څه اعمال وکړل مين نو په ځل کې او چې کله مړ شکنه نو زوی عبد الله صاحب چې هغه سچا مسلمانو ډېر صادق او محبوب باندې مې نو عاشقو او دومره مرد مجاهدو په غزوه باندې مستلق کې یو کویو دا غي د غاړې ډېر صحابه کرام پراتو دموا نو دا کوینه به وبره استی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو غلام راولېګا په ورشته اول نبی اسلام ته وب پورا کا او داس کوي کې اسکی دا نور صحابه کرام درستو وبوبات د خزرج د قبيله څخه خلک رااله وینه مونږ اول وبوبات نو د عمر فاروق رضی الله عنه دا غلام ورتوي چې زید ځان لپاره نو لما دا وب محبوب توړم او په دې خبره باندې د خزرجیانو او د عمر فاروق صاحب غلام په خپلو کې سره په شور باندې شو او د عمر فاروق صاحب د غلام د غانسواری په سپېړه باندې و هغه یو دم څنګه کړیال الخزرج اې خزرج قبيله والا او زيو هلم یو دم غي توري راواخست یو نيزي راواخست دن داخل د صحابه کرامو په صف کې دا مسله جوړه او دې خواته د مهاجر आवाज وکيال المهاجرين اے مهاجر اور اورته گئی مهاجرین د دې اړه خطرونه یې په لاس وروته قریب د 40 کې په جنگ نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک د خیمین اثر ښکارا کا په اوسم در کې د جاهلیت د زمانه هغه زدونه پاتې دي دا څه کوي وای فریق د الفاظ دا منتن دي خبيث دي بدوی الفاظ دا موای ټول یو دم پټ شول وتختیدل یو قابل نو پدې کې عبد الله بن ابي بن سلول د خزرجیانو نو هغه ویل چې موږ مدینه منورې ته لاړ شو دا مهاجر چې دي دا خو سوالی راغلی موږ دی رکړی دا خو خوارو ذلیل قوم دی او موږ خو ډېر عزتمن یو انصار یو لنخرجن الاعز منها الاذل موږ چې مدینه منورې ته ورسېدو موږ انصار برا پورته کیږو دا مهاجر به د مدینه منورې نه وباس نو دا وی صحابي دی سوچا مسلمان دی هغه ته ورسېد چې زما پلار داسې خبره کړي کله چې دا قافله را روانه شو مدینه منورې ته نږدې او تنګې ودل تر ورسېدل نبی علیہ الصلوۃ والسلام به کله غزا ته ځنو لخر په سر کې روانو دا د زړور انسان کاری او چې کله به د غزوې نه واپس راته نو لخر په اخر سر کې روانو دا د زړور قومندان کاری شاته وته عبد الله بن ابي بن سلول مخ کې روان چې کله هغه تنګي ته ورسېدل نو غزوې ورته ولاړ دی او د په اوخ باندې سور دی گریوان کې ونی ولند را گزار ویتا دا ویلی چې لنخرجن الاعز منها الاذل مونږ انصار به مهاجر د مدینه منورې نه وباسو تازان ته عزتمن ویلې دی نبی علیہ السلام ته اذن ویلې دي زما دي د خدای په ذات قسم وی چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم اجازه راته ونه کی نو زتانه پر एकदम چې مدینه منورې ته دنش خپل پلار گریوان کې نیول رسول الله مبارک کی راورسه دا ندی زوی ته وایي څه چل کړي دی پلار دی وېدا داسې خبره کړی دا که تاسو مرضی وي چې پرېږده مې ګینه دی به وباسم د مدینه منورې محبوب په مسکا شوې پرېږده بے خوشی کا
نو دا زوی ورته ډېر ګران و نبي علیه السلام. کله چې دا پلار مړ شو نو دا زوی رسول الله مبارک ته راغی، وی تاسو دا خپل قمیص راکئ. کار څنګه یې پلار یې منافقه مو، خو د هغه خو پلار و. ده د غریب دا فکر دی چې که دغه قمیص د نبي علیه السلام چېرته ور واغوندم کفن یې کړمه، که دا پلار مې د عذاب نه خلاص شي. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ورته قمیص وایسته، وی وایخلئ دا ورته کفن کړئ. چا د نبی علیه السلام نه تپوس وکړ، ستا دا قمیص فایده ورکوي؟ وی چې ایمان یې تېر کړی وی نو فایده به یې ورکړې وی، هغه ایمان نه دی تېر کړی نو کافر ته خو سپارښت کار نه کوي. بیا د دې زوی د خوشحالۍ دپاره نبي علیه السلام جنازې ته ورغی. نو چې ورغی نو چې کله مخکې کېږي نو عمر فاروق رضی الله عنه راغی، نبي علیه السلام د لمن نه نیسي دا یا رسول الله منافق دی، مونږ به درته وي چې مرداره وي وژنو نه به دې پرېښودو، اوس نو جنازه پې ولې کوئ؟ نو رسول الله مبارک ورته هغه آیت پیش کړي، ان تستغفر لهم 70 مرة فلن یغفر الله لهم. عجیبه استدلال کوي. آیت راځي یا رسول الله کته د منافقانو تابعیا کرته بخنه وغواړي، زه ورته بخنه نه کوم، دا ستا بې ادبه دي، بس د دې ایمان ما ته قبول نه دی. نو محبوب څومره مهربان دی، هغه زوی یې خوشحالۍ وی ما ته دا ویلی شوي که اویا کرتې بخنه غواړي زه ورته بخنه نه کوم، زه اویا کرتې بخنه غواړم، نور د خدای خوښه چې بخي کوي نه بخي. بیا ورته دویم آیت راغی، لا تصلی علی احد منهم مات ابدا. دې منافقانو کې چې کوم یو مړ شه ابدالابده پورې بیا مونږ د جنازې پې ونه کړي. بیا به نبی اکرم صلی الله علیه وسلم هغه چې دی مونږ د جنازې پې نه کول. او عمر فاروق رضی الله عنه چې کله خلیفه د وخت شو او یو سړی به مړو که ده ته به ایمان معلوم و چې سوچه مسلمان دی، جنازه به یې وکړه. یعنی چې مړی به وشو نو حذیفه رضی الله تعالی عنه صاحب سر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا رازدار د نبی علیه السلام، ده سره د اهل فتنو د اسامي او علم د دې منافقانو نومونه ورته نبی علیه السلام پټ پټ ښودلي وو. هغه به یې راوغوښته، تپوس به یې ترې وکړه چې دغه سړی چې مړ دی منافق خو به نه وي، نبي علیه السلام خو به ده ته منافق نه وي ویلي. که هغه به وویل چې ده ته یې منافق ویلي، عمر فاروق صاحب به جنازه پرې نه کوله. که هغه به وویل چې نه ده باره کې څه نه دي ویلي، بیا به جنازې ته مخکې شي. معززو نچوړو خلاصه زما د بیان دا ده چې اطاعت د نبي علیه الصلاة والسلام سره د محبت ځان کې راولی، سره د عظمت د عقیدې ځان کې راولی. که عقیده د عظمت نه وي، محبت نه وي، دغه اطاعت به اطاعت د منافقانو په شان وي، د خدای تعالی درګاه کې به قبول نه وي، مردود به وي. وما علی الا البلاغ واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.